یو کمپلینٹ سل جوړ کړی زنانو د پاره یا چیرې چا سره مسئله هغه د پاسپورټ باندې حل کوي مزدورو د پاره هم دغه هغې مدد ورکوي خپل چې دی زما د ورور چې کوم ویل چېرې دا موږ ته ابیانی او دا قرضې زری دا موږ ته نه شوي نو دا کوم علاقې چې دي دا کلیمیټ هیټ ایریاز ډکلیئر شوي دي پرووینشل ګورنمنټ نوټیفیکیشن کړی دی ان شاء الله دې باندې دغه شروع دی او څنګه چې یو شپږ کروڑ روپے دی تا کراپ کمپنسیشن اوس لګیا دی دی ته میلاو شي 24 روپے فی ایکڑ نو دا سی دی تا دام ان شاء الله پروسس کړه دام دی ته وشي جره دا کم ایریا نیچرل کم ڈکلیئر شي چې دا نیچرل کلیمیٹ ایریا دی نو هغه ته د دې بیا کاسل له جګړه ډیمانډ وکړي ایمن صاحب تاسو دې مننه ټایم دې شارټ دی دا مرګریم زما ډېر سخت تنگ شي ما سره ټایم چې کوم دې تاسو ډېر مننه نعیم صاحب تاسو ډېر مننه جواز صاحب بخنه بغواړم ټایم یو ګنټه د خو مسلې چې کوم دی هغه د ګنټو دی نو په دې وجه باندې زموږ چې کوم مین مقصد هغه دا و چې د دې خلکو چې کوم بنیادی مسله ده وطن کارډ شو یا د دې چې کوم څوک تپوس نه کوي پښتو نه کوي د هغې چې کوم وه هغه تاسو ته ووایم چې د هغې مقصد هایلایټ کړو یو ور بیا سره تاسو ډېر مننه نعیم صاحب ستاسو جواب صاحب جی ګرانو کتونکو د دې چار صدی ولس اوس هم دې وخت کې دا ټایم شارټ دی باوجود هم دی دی وختونه دا چې دی خبرې وکړي خو بیا دې سره زه دا وعده کوم چې ان شاء الله تعالی ډېر سره بیا دې سره یو پروګرام کو ځکه چې موږ سره ټایم ډېر زیات لیمیټډ دی او مسلې دونه زیات دي چې هغه په دې ټایم کې نه کور کیږي خو یو بیا تاسو ته ویم چې ارشد عبدالله صاحب موږ راغوښتی وو لا منسٹر دی او دې وخت کې چې کوم حکومتي غړی دی چې کله ووټونه وي د دې خلکو نو دې دا خلک منتونه هم کوي بیا سیکورټي مسلې هم نه بیا دی په غلو کې ولاړی په ګندګۍ کې ولاړی خو چې کله دی وټونه خپل وګټي خپل خپل ایوانونو ته لړ شي نو بیا دا ولس دی لپاره چې کوم دی هغه یو عام چې کوم دی یو خاپس خا ولس ولولی شي یا ډېر بیکار ولس ولولی شي بیا دغې لپاره دغې دا پرایورټي ده ګران کتونکو پروام مخامخ خپل کوربه یاز اکبر یوسف زی ته اجازه کې الله پامان پاکستان زنده باد.